مبارک ډیر زیات د خوشحالۍ خبر د افغان کرکټ مینوالو لپاره د ایرلند سره د 3 اوریزو لوبو سریز لاسلیک شو خو دغه سریز به څه وخت او چیرته وي ویډیو سره تر پایه پورې وګورئ په هر څه به پوه شئ درنو کتونکو که چیرې تاسې د سپورټ او سیاست مینوال یاست نو زموږ چینل مو په خدمت کې دی خامخا یې درسره سبسکرایب کړئ د افغانستان او ایرلند ترمنځ د لوبو نېټې وروستی پایله اعلان شوه د افغانستان د کرکټ بورډ رسمي پاڼې څخه پوسټ وشو چې افغانستان به د روان 2020 کال په مارچ میاشت کې د 3 نړیوالو شل اوریزو لوبو لپاره د ایرلند کرکټ ملي لوبډلې کوربهتوب وکړي د دواړو هیوادونو ترمنځ د شل اوریزو لوبو د لړۍ نېټې او ځای وروستی شو چې د مارچ میاشتې په 8 او 10 نېټه به د هند په ګریټر نویډا کرکټ لوبغالي کې ترسره کیږي دا په داسې حال کې ده چې د 19 کلنو نړیوال جام لپاره هم یوازې 6 ورځې پاتې دي افغان 19 کلنه کم عمره لوبډله به سبا د جنوري په 12 نېټه د انګلستان 19 کلنې لوبډلې پر وړاندې لومړی تمریناتي یعنې وارم اپ لوبه ترسره کړي یا د لوبه به د افغانستان پر وخت د غرمې 12 بجې ترسره کیږي همداراز احمدشاه پښتين د 19 کلنو ځوانانو نړیوال جام د لوبڅارۍ لپاره سویلي افریقا ته رسیدلی دی د افغانستان کرکټ بورډ د لوبڅارۍ د څانګې مسؤل او مخکښ لوبڅار احمدشاه پښتين چې د 19 کلنو نړیوال جام د مخکښ لوبڅار په توګه د لوبڅارۍ لپاره غوره شوی دی نن د 2020 کال د 19 کلنو کم عمره کرکټ نړیوال جام کې د لوبڅارۍ په موخه سویلي افریقا ته رسیدلی دی احمدشاه پښتين په نړیوال جام کې په رسمي او تمریناتي سیالیو کې د نورو مخکښ لوبڅارانو ترڅنګ لوبغالي کې دننه او د احتیاطي لوبڅار په توګه دنده ترسره کوي نوموړی به د نړیوال جام پر مهال د روانې جنوري میاشتې په 12 او 14 نېټه په رسمي تمریناتي سیالیو کې د انګلستان او زیمبابوې او بیا د نایجیریا او سویلي افریقا ترمنځ لوبو کې لوبڅاري وکړي دغه راز به نوموړی د نړیوال جام په 2 رسمي سیالیو کې هم لوبڅاري وکړي چې دغه نړیوال جام دواړه سیالۍ به د جنوري په 13 او 19 نېټه ترسره شي چې پکې به د دواړو لوبو کې دفاعي اتله هندوستان د سریلانکا او د جاپان 19 کلنو کرکټ ملي لوبډلو په وړاندې ولوبېږي همدارنګه به ښاغلی پښتين د نړیوال جام پر مهال د جنوري په 22 نېټه د انګلستان او نایجیریا د جنوري په 23 نېټه د سریلانکا او نیوزیلند او د جنوري په 25 نېټه به د ویسټ انډیز او نایجیریا لوبډلو ترمنځ پلان شوي لوبو کې په احتیاطي یا څلورم لوبڅار په توګه دنده اجرا کړي